السلام عليكم. ده ماركت راغلي نن هاندي فري شرك ده وايت تك ده ده يلو ده مانا نماتي وين وايت نو ده وايت نو ده بجي ده وايت نو ده سيدا ده وايت تا ده سشيري تو تالي اتشيبون تا ده سشيري وايت غمونا بوي خوي تا كسبينو دا قیمتی وقت ولې چې رستاس ډیر شکر گزار یم څنګه منټ ورو کوي ګنټه کې خو زه 58 تر سي بن منټ کې لګما دي خبر ته وکی را دنیا و چور لولې وای منټ را الله کو اپ کې نه وای خدا د ځوان تاسو تاسو وای ټایم دی لار اغلې نن تاسو ځوان کې نه ادا مو یې پان کې خبر دا وکی دا په دې پروګرام کې جان دی ډیر شکر یاد کوم ها دا پروګرام نه چا دی دا چا کړه خبر را کو ها او دا پروګرام کې دا جان دی کړه ها او جان دی بنو رام کړه پاک له نو طاقت کې دی خپل پروګرام ته مو وای دا وکړه صحیح ده او نور به اوس موږ په کلمه شروع کو ها او کم کار چې په کلمه شروع شي پای کې برکت دی ها او ذائقې به کې به جوړیږي بسم الله او خوراک ډیریږي لکه مولو به شي لګ دغه خو د کلمې برکت وته اوس بس کړه موبایل چې مول به شي شابه تام د موبایل لر صحیح ده اوکې شابه تاسو سوای او دا یو خبر پاتې را ها سم نه یم دا سر دریا بوتل نه نه یو سر دریا چیرې هغه په هزار کې ده دا په سپین کور سره چې ده سپین کور سره د کابل دی چوک نه چې بر راشي سپین کور راځي دا مالګي په پیر راغی ته قریب ده نو کتا سار کر بیا تا سر اتلی چې نو پرې پته بند راځي مرګر سر راځي او ته انجایمنت راځي چې مزه کړه صحیح ده دا آنلاین ویډیو اتلاړو ځه